چې مالدار شوی دی مال ورسره موجوده په لاس کې داسې زکات پکې واجبېږي نو بیا به زکات ادا کوي دا ورکول فرض دي که ورې نه که ګناهګار دی که انکار یې که کافر دی منل په هر حال کې لازم دی منځ د هجرت نه مخکې په 11 کال د اعلان نبوت په معراج شریف کې فرض شوی و په حدیث مبارک کې راځي والحج وصوم رمضان سلورم نمبر حج دی پنځم نمبر د رمضان المبارک روزي نیول دي دا 15 ستون د اسلام زکات او روزه پسند 2 ہجری یا 3 ہجری کے دا چې دینو فرض کړی شوی دي او حج چې دی په 8 یا په 9 ذوالحجه یعنی دا په هجری کې په 8 هجری کې یا په 9 هجری کې دا په مؤمنانو مسلمانانو باندې فرض شوی دا خو د دې 15 واړو جملو مختصره غوندې هغه روشنائی پہ بانے ماواچ والا اس بے لگ وضاحت ہوگی پدی حدیث مبارک کی چراغی دی چی شہادت اللہ الہ الا اللہ نو پوینا سر شہادتون ویلیشی شہادتیم ویلیشی شہادتم ویلیشی دری وارا یعنی قراتونو کی صحیح راضی دا اعراب پا لحاظ او اعتبار سرا دا کلمہ مجردہ دا شہادت چی دا بدل راغلے دی دا 50 نا او اغا مجرور دے او منصوب ہم رازی نو کا شہادت اللہ الہ الا اللہ یوم سید کا شہادت اللہ الہ الا اللہ یوم سید یعنی دا فعل محذوف دا وجنا دا منصوب دے اے اعنی شہادت دا شہادتا اعنی شہادتی دا دوارا قراتون چرازی نو دا اعنی دا وجنا چکلا حرف تفسیر اے راشی او بیا اعنی شہادتی شہادتا دوارا ویلیش نو آغا فعل محذوف چلے آغا با اعنی شی او دارنگی دا کلمہ مرفوع ہم دا چی دا مبتدا محذوف خبر دے یعنی احداہما شہادت دا پدری واڑو قراتونو سر لستیشی او شہادتین پا عام طور یو خصلت شمار شوی دے یو شے ذکر چی پدی کی تلازم دے کل کل جدا ہم ذکر کی اس دلتا پا حدیث کی صرف والحج ویدی دا استطاعت ذکر ورسر نہ دیکھ چھ من استطاع الیہ سبیلا دا حج سر دا استطاعت ذکر دا شہرت دا وجنا نہ دے شوے شہرت دا وجنا استطاعت دے شوے ذکر چھ حج شہرت بیامون دے دے استطاعت ورسر ویو کونوی دا خلق و ذہن کی راضی چیرا حج مبارک یادائی او بلدار چی حج پاگا چا بانے لازم نہیں چی خواند استطاعت ویر چاہتا پتا پا اقام الصلاة کی نفس منز مقصود نہ رے بلکہ دا طول و آداب و فرائض و محاسن و سرداغ قیام مقصود دے قائم اول دارنگی پیتاو زکاة کی دا استمرار طرف تے اشارہ
او دارنگی دا حج درجہ رستو دا ذکر چه حج پاتما یا نهما ہجری کی فرض کڑے شوید او دے کے خو دادا چه دا استطاعت پا خاون بانے پر طول عمر کی یو ذلی فرض حج لیکن زکاة ہر کال پہ بانے فرض کی گی چه خاون دا استطاعت نو پدے کے استمرار اور روجہ چه دے دا پا دویما یا دریم ہجری کی فرض شوی دا مگر د ترتیب لحاظ راوی نہ دے ساتلے ذکر حج مخ کے ذکر کا صوم رمضان رستو ذکر کا حدیث مبارک د ترتیب لحاظ راوی نہ دے ساتلے دا تصرف دا راویان دا پا دی روایت سرا پا مرجعو بعد نخکار رد شوید کمو چی اعمال نظر انداز کری دی پاگوی بانی رز نو پدے کی یو ڈلر چی مرجعو ورطوئی اگئی اعمال نظر انداز کری دی پاگوی بانی رد شوید ذکر چی اعمالو نا بغیر ہم کار نکی گی اسلام دا ظاہر نم دے ایمان دا زرد تصدیق سرا تعلق ساتی دارنگی پا ارکان خمسوں کی ترتیب پا دری قسم بانے دی اس دا کم پنزہ ارکان چی نبی علیہ السلام مبارک یاد کھڑی دی چی یو شہادتین دی دویم منس قائم اول دی درین زکاة ورکول دی سلورم حج دی پنزم در رمضان مبارک روجینی ول نو پا ارکان خمسوں کی ترتیب پا دری قسم بانے دی اول نمبر ترتیب دا دی چی پا ارکان خمسوں کی اول شہادتین دا قولی عبادت او پا زبانی طور دا محبوب تذکرہ دا دا محبوب تذکرہ دا دا عاشق دا طول نلومبے کار امدادے چی اغبا دا خپل محبوب تذکرہ کئی خبر بانی خو پیگی کن دا نظم و نصر ہر سو امدادی زبانی تذکرو خواہشا گردی را گرد دویم کار دا محبوب انتہائی تعظیم نے دویم کار دا محبوب انتہائی تعظیم دے اور دا تعظیم پا منز سر ادا کی کم چی دا الہی تعظیم مجموعہ دا منز دا عاشق دریم کار دا محبوب دا پار دا مال ورکول دی او دا غینم زکاة دا عاشق سلورم کار دا محبوب دا پارا اگے تگے اسی دل او دا غینم روجہ دا دا عاشق پنزم کار دا محبوب دا پارا خپل کور خپل اہل و عیال پر خودل دی او غیتا حج وائی امدادی وجنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چی بنی الاسلام علی خمسین یم نمبر قسم دا اغدری قسمونو دا ارکان خمسہ و نغداد چی یا خو پا ترتیب کی دا سی پوہی دل پکار چی دا اللہ تعالیٰ جل جلالہ صفات چی دی پا دو قسم بانے دا اللہ صفات پا دو قسم بانے یو دی صفات جمالیہ اور دویم دی صفات جلالیہ منذ تعلق دا صفات جلالیہ سرساتی چی بندہ دا خپل معبود مخطا پا کمال عبودیت او کمال عاجزی سرا ادری گی او دا رب ذوالجلال پوڑان دی پزمک باندې خپل تندے او خپل پوزه کېږدي. حدیث شریف کې راغلی دی چې المصلی یسجد فی قدم الله تعالی، منځ کوونکی
د الله رب ذوالجلال د قدرت په قدمونو کې خپل سر ږدي سجده لګای یعنی په دې سره قرب الهی انسان ته ډېر ملاو شي ځکه چې الصلاة معراج المؤمن راغلی مونږ د مؤمن معراج دی پکې عروج کوي برزي ترقی کیږي څومره چې دی د الله اکبر نه پس ثنا شروع کی عروج شروع شي ها دومره دی د الله تعالی جل جلاله آغا دربار د قرب تورسیږي چې د ادب د وجنه الله ته په رکوع باندې ښکته شي چې کله د رکوع نو چت شي سمع الله لمن حمده ربنا لك الحمد او بیا اسکی چې کوم الفاظ راغلي دي چې حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه دې سره نور مزل شي د قرب الهی دومره ملو شي چې د الله تعالی جل جلاله هغه بلا کیف قدمونو کې خپل سر کې دومره قرب د الله تعالی ته ملو شي چې د الله په دربار کې دا تعظیم د وجه خپل سر او یو سی خپل تندې او پودا دا پزمکه باندې کېږي د الله تعالی جل جلاله د قدرت په قدمونو کې کېږي دومره قرب الهی ملاو شي نو مطلب دا دی چې دا د الله جل جلاله د صفات جلالیه سره تعلق ساتي زکات هم د صفات جلالیه نه ځکه چې انسان ممسک دی وانه لحب الخير لشدید راغلی په دې حالت کې د مال خرج کول او د مولا د رضا په خاطر زکات ورکول د عظمت جلال د جلالیت نشانی دی نو دا دو سیزونه پر ارکان خمسو کې چې یو منس کول دی او یو زکات ورکول دی دا صفات جلالیه سره تعلق ساتي اوس دا روجا او حج دا مظهر جمال دی دا د صفات جمالیه نه دی په اول کې عاشق د خپل محبوب د پاره اوږې تږې اوسېږي روژه نیسي او په دویم کې عاشق د محبوب د پاره ښځه او معصومان بچي دا پرېږدي د محبوب د مکان طرف ته ځي د محبوب مکان بلا کیف د رب ذوالجلال کور بیت الله شریف دی آغا مقدس مقامات د مکی مکرمی دی او دارنگی د محبوب چې د الله تعالی جل جلاله محبوب دی او زمونږ محبوب دی نو داغي مکان په حرمینو شریفینو کې هم په مکه مکرمه کې او هم په مدینه طیبه کې دی وجنه چې څوک حج لاړ شي او د حضور صلی الله علیه وسلم زیارت لاړ نشي نو هغه مبارک فرمایي چې من حج ولم يزرني فقد جفاني چا چې حج کو زما زیارت او ملاقات رانغه د ما سره جفا وکا نو د جفاکارو د ډلې نه بخپل ځان ساتو د محبوب صلی الله علیه و آله وسلم زیارت او ملاقات دا د دواړو جهانو د خیرونو نه ډک دی او بل دار چې مفسرین کرامو دا لیکلي دي چې یاره د بیت الله شریف که تاسو وګورئ چې دا کم دیوال ته نه چاپیره دی چې هغې د رکن عراقي نه واله تر رکن شامي پورې دې حصې دننه ته حتیم وایي او دغه حتیم چې دی په دې کې بره یو پرناله لګېدلې د سرو زرو ناوه ده چې د بیت الله شریف د چت نه اوبه په دې ناوه باندې په حتیم کې راتویږي نو په دې کې یو رمز دی هغه رمز دا دی لیکلي وي چې د ټیلر ماسټر دکان دې طرف ته دی نښه ورکړې وي اشاره وي دغه کس دا ګاک چې هغې ته وګوري نو په هغې پسې روان شي د درځي دکان ته ورسي
یا د بل څه دکان دی د بل څه دی نو دا غشې چې دی نو دې